السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو در روان ہفتے د یو سپر ہٹ او د یو بلاک بسٹر فلم اپڈیٹس کتون کول ورکوم چې دین مخه دغه پکم سینما ریلی شو ډیر زیات سپر ہٹ شو د خبر کوم د عشق مبارک چې کتون کو سولو ہیرو کې جہانگیر خان ډیر زیات اپریشیټ کله ډیر زیات وخت کله ولې دغه فلم فناس سینما کې ډیر زیات یو خب بزنس هم کله په اختر کې ریلی شو ډیر زیات خوندور سٹوری و خلق و قتل دے ڈیرو قتون کو اس پہ دیرا روان ہفتے کتاب یو زلبیا د قتون کو پرمائش پانی پہ پیخاور کی ریلیز کے دو والا دے پکم سنیما ریلیز کے دو والا دے پدی ویڈیو کے لئے پاول سو خبر کو ویڈیو ترین پوری گورے چینل چانے سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب پہ اور گھنٹی نشان ور سر ہوئے چی داسی نیو ویڈیو تاستا وقت وقت ملا بھی خراز عشق مبارک چر شاہد عثمان یو سپر ہٹ او بلاک بسٹر فلم ہو چد زرغون ٹی وی دے طرف نہ هغو لکه پروڈیوس کلیو اصغر چیما پکې پخپله د ویلن کار کلیو او نور یو سمپل ساده سټوري وا د یو سارتوب یو بهترین کہانی وا ډیرو کتونکو دغه کتلې چا چا کتلې غلي کمنټس وکي او چا نه دې کتلې اوس یار دغه فلم په 27 ستمبر باندې په صابرینا سینما کې یو ځل بیا د کتونکو په پرمایش باندې دغه ریلیز کېدو والا دی داسې ډیر کتون کې دغه چې یار دغه فلم زمونږ نه میشوي نو بالکل لاغې د پاره دغه ګوډ نیوز دی دغه اپډیټس دی چې را روانې هفته کې یعنی د را روانې جمعې اپډیټس تاسو سره شریکوم د 27 ستمبر نه په صابرینا سینما کې خبر کې دغه یو ځل بیا ریلیز کېږي شاهد عثمان ډایرکشن او عشق مبارک فلم